الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن ملګرو خوګو یاران دوستانو زم تاسو مرګره خورشید خان امید لرم چې تاسو ټول بخاو روغ جوړ وو نن راغلیو یو ډیر خستا یو ایونت تا دی واده ایونت تا هغه د پاره راغلیو او مو څوکم ماشاءالله ځوان دا هغه سره به تاسو ملاقات کوو دی واده څکم زلمه دی هغه سره خو به تاسو ملاقات کوو خو هغه تقریبا زیات تر تقریبات چې کم دی هغه ورسېدو او نور چې کم دی دا غا سمیل مان پاتې دي او خپل خپلوان ملګری یاران دوستانی پاتې دي او شاته چې کم دی دا اتن او دا ډانس پروګرام چې کم دی غا روان دي نو ډېر خولي ویډیو به وي امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښیږي نو دا ویډیو یو جلک او دا دی هال دا غا چې کم کسان ناشتي او سونه په خولي طریقې باندې دا غا ایونت اورګنایز شوی دی لکه په هر یو ټیبل کې یو ټیبل نه په بل ټیبل کې مکمل فاصله ده د کورونا حفاظت د کورونا خیال ساتل شوی دی نو دا شی چې کم دی دا نور زیات لکه په خیتر کې باندې اورګنایز شوی دی نو زموږ چې ودونه داسې کول په کار دي زموږ په کورونو کې هم لکه مدا عادت تری دو خدا واده چې هول تر اغله دی نو د پاره چې را د کورونا هم لکه خیال وساتلی شي زموږ چې کم ګران مشر دی عبدالشهید او دا چې کم دی دا غ د زوی محمد وسیم د واده ایونت ته نو دا غ د واده په خوشاله کې مونږ ټول چې کم یو سون خپل پهلوان یو ملګری یو هغه د غزي کې راټول شوی او را یوزي ته شوی او دا خولي ویډیو چې کوم دا تاسو ته پاره جوړو هیله کوم چې دا ویډیو نه تاسو پوره خوند اخلي بدرګي واړه ودرګي نڅا وکړي ورته په زړه کې د نیک مرغ ژوند دعا وکړي ورته په زړه کې د نیک مرغ ژوند دعا وکړي Okay.
خوش سي تاسو ډیر شکریا ده کو مننه او دا خداتو بیا ملاقات وشو نن مورغلی دا محمد وسیم دا ودا پروگرام دا عبد الشهید خان زوایدا نو موټر خوشاله شو دلته ټول کلی والا یاران دوستان ازاړه یا دونه بیا تازه شو ډیر خلک ملو شو مسره کلی والا ملو شو نور مورګری ملو شو نزا خپل طرف نه د زړه د اخلاص د زړه د کومینا عبد الشهید خان تا غزوی تا تاسو ټولو ته مبارکباد پیش کوم الله تعالی دا خدای بختوره کی الله تعالی دا کومه جوړه ده الله تعالی دا دوه ته کامیابی ورکی انا زه تاسو ډیر ډیر مننه شکریا او تاسو ته دوا تا دیر کو خو تاسو دی په روانه آیو بالکل او سب نن نن صبح مو فلایټ تا او بس دا خو سو کم ټایم وو خو ملاقات وشو ډیر مننه سیبا ان شاء الله سجوند خیر ملاقاتونه بن کو بیا به ټایم وبس لګو ډیر روز دی پاره برا چا ډیر ډیر مننه ډیر شکریا جی اوکے جی سلام اوس ډیر ډیر مننه یو چل ماشاءالله نن د مو بچی محمد وسیم د واده په خوشحالۍ کې ټول خپل میان یاران دوستان راغلي وو. الله تعالی ډیر رحم کرم وو چې مو ولیما او د خپلو میانو خوشحالۍ خاصۍ
پرجوش انداز سره مو سره منوکړه ټولو ډیره ډیره شکریا ده کو او الله تعالی دا ټول په خوشحالی کې لري او الله تعالی دا بار بار خوشحالی کې مو نصیبونه وکي ټولو او چوچوره هم خپل خپلوان یار دوست په دی واده کې د مو بچی واده کې محمد وسیم او رغلی هغه زه ډیر زیات مشکور یم او دا ویډیو چې کسی یا رغلی حاضرین او دو ډول ټولو زه بیا ډیر مشکور یم او الله تعالی دا ټولو باندې رحم وکي او زه ډیر خوشاله ټولو نه او ډیر ښه بھرپور صحیح انداز سره پروګرام تیر شولو او یا جریده او ډیره ډیره مننه ټولو محترمانه والسلام.